ليه؟ صحيح كابتر يا كابتر توا كابتر رال كنا دي جايز جايز قولوا ولا بليز حكنا جايز دلتا دي تو بليز كابتر جايز كاي بليز دلقوتو لي بالو كاي كم يا بليز وصلاي ورتراكي وي خداي دي سيكيتي امريكاني مننا وعليكم سلام طول السلام مننا ترتجي بالو كاي بالو كاي زركا وسكان كريم انسان يا غتار تم كارازي جايز بليز الا كانوا خير ده وكي يا سوا كاي جيفتينج ما مالك انا غدي غدي مو وعليكم السلام سلامونا نمرا وسرنا نشي خلاص دوله ده سو ايه علاقه ده باسي كابي ار واو ده تروري لوري مانا نظر جا جار لك دمار ده تروري لوري قولوا نرى لكان ويستر بليز قسم ده لكان مالا جبرا دمرا تبينك فستا فستا لكان جينا كي راضي ودبرتيب كانا لكان اكسا وتريالي سايدي دي ده مانا نا دمرا ليه فستا مني فستا انا جينا كي قلتلي راضي كانا لين داخلة ايه what that does wow مانا نا يا لكا مالا بيام مكرا بيگه دار اپنی بيگه تيگه 5 لاکھ ڈبل ٹیپ جي پریدی اور تولا شا پریدی زپالو کا زڑگا پریدی تا تما بلا اور اسی رنگونا کا ولی ستا دی کٹ کو بات نشتا چی چی چال دا بنی شاو خپائی کا منگ نکا چی چالو ما ویل زبو سام دسی گاپ والا گوم گیم میں دسا نکا وام دسی گاپ میں دسا لگو مڑا سایی دا دیکھ خوبی ڈبل رانا لیکن ستا قسمت خراب دی زما قسمت سعید استا قسمت خراب ده جو سرا ربا په ارزه کې دنګي یالا یالا کا دوت سے ظالم نام ده بندي صدام کې خدا جو سر ته خو ربا مننه پیار دې کې غږیږي رباب نه د ټیپر ساره تا ته ربا مانا پی تا ته ربا دم پی ولې وی ربا ولې پی ته ربا پی مال به سوکرا شي مال به ملای سوکرا ولی گایز پلیز ما دا الریډی نه استی دی ټول تو نیم زرا کسان 300 کسان را سن استی کافی دی گایز پلیز گایز لایک شیر پلیز کړه گایز ورګه پلیز وای پیم بیا دار شروع کو چې کلم دسی خالی سر خدا وینا از ماق پی دار شروع کی پویش گایز پلیز پلیز ما خاند په غټه خوله کې وی چی شا کی دا چی شا کی دا بختي مولا دا چې ما د ګیم مې ته بختي مولا ګیم وګټای ته څه کاپ لګوم کاپ لګای دا کاپ لګای خدا کلا کلا تالی چاټو خبره ډیره مانی غنی دا مخ کې ما کاپ لرا واستلا با خبره تالی وره سټی مانه نه دړګا یا لکا دا د اے د دې خسر ته د دې جنې د کالک د 143 آی ډی چې دا د دې څه نه ماده ترشه مني مني دا د مال زمان ترشه کون نه واچ والی مانه نه دړګا بارو کې زړګا تام دا څه کوي دا اوسامه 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 مانه نظر دا خبره وره لاندې ته تم باندې یو والا نه کچو دا صفه کپلو سره چوم جان دا صاف صفه او بیا غد درې زره پورا شو یا لکه بیا نه پورا کیږي یا لکه د خدای اقرب ز په نه پویګم په نامه نه پویګم کپا نامه بوې دل تاسو ته پورا نامه د ګړو ما ته څه ځاسې کوتا کې ما تاسو ته پاتا نه ته زنه مو ما مو باندې په یو شي نه پویګم پسر اب گیم را لپا پینزه زرا گتای نور بس پرمیشمنز ما کرده والیکم سلام پولو تا سلام ای دری زرا پورا شی خوب بس پینزه پورا نشی زه کور نگراواتی هم دادا سی تو چی تا تلیوی پی؟ دا چی نگر پی جانم اتنا دا که ما دستی که ولی کانا پا دا 2000 می کینا ولی پاچا ولی اوز بدا ما اسمان تا نیگر کڑای وی پا دیکینا خبر آورا تین تا ساری گیم مولا گاو سلام علیکم سلام ڈبل ٹیپ کوئی خام مکمڑا چوک برا شی غا میں مٹا سا ہوئی چوک برا پیخ شی
او کلی برا پک تا پر لای شیر کے لای در کا پر شیر کے دلا اور نظم زلزلہ پرمیشن کئی کن ولی بہن نے پرمیشن سنگ نہ کئی مارے دی پر تو ہوا یا خوش سڑیا دا گوچ پوز دی نی ولی مال دے کچا چ دز غلی غلی گڑی کی او دی نے پورے اپنا من پا جملا نا نا گائز سائی کی گائز کوئی دل نہ نو پینځه خو په کار ده چې دوه نیمو زرو کې تاسو په هوا کې پوره کوئ اونۍ چې پوره کوئ که نه یې پوره ګفټینګ په کې کوئ زړګو ټول یې پالو کوئ دلته چې کوم سړی ګفټینګ کوي ټول یې پالو کوئ پار یو ته کوئ مننه تاسو ګیم ګټئ ګیم بیل سور دی الا ومې لیدله جامې خو دې داسې خوځېږي لکه د ټکټر درې پاله نری پالی څه یې غکړان چې کوم څه کار کوي چې څه دی خیالي خبر اوره مریم جی هغه نری پالی څه یې غ پنجي ا ټیکټر په څه کړان چې کوم څه کړان چې غایب پاله چې رست زی و مخ ته سبا غ په دې خلق وځي ګور شرمول مکو شرمول مکو زګیر وانه شرمول تا ته ما څول چې زو شرمول مکاو خړ ساري لایب شیر کې زړګه وعلیکم سلام وای هی هی وای جار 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 سلام علیکم سلام نن چې زو سور کې راغله مزه پته نشته چې چه چل زمون کلی وګړي سراولې سمهاغه بټي په شان دي کار وعلیکم السلام ماننه جار لکه د ما ظالم بچی دا د گیم نه ته د دې لایف نه ته مړیږي کنه خدای دې غر کک دومره خو چانی کم لایف ته نه کینی لکه ته څومره نه 15000 ته پورا کوي کنه دا خدای اقرب او ته ورګه مړې دا لایف شیر کم دا به لازم شیر کا ون غواړي وس زکه الکانو دا به وس شیر کا ون غواړي و چې دا شرکاون و نه غواړي بیا ایسه ګاړه غواړه کم بیسی لایف ګرموم دلا چې شای کوم ګرموم ما خبرې نه اوري نو ماشین کې مجامع والي دا ماشین کې مجامع چې دا وای اورما تا ته مې نه ویلي اپې مې دا څه شه ده اپې مې غاخونه دې لاړ بیکاره شو زړکا غاخونه دې خانه ور نه ده دومره ټیم کې خو زه کچا هندوانه د پوټکو سره کاګه وخوره وعلیکم سلام ټولو ته سلام مننه زړګه کینګي کچ شي یو یو کار نه زړګا چې کومه نه ما باندې کاوي شي 2000 دوه نیم زره خو هغه ته پورا کیږي ځکه 15000 ټارګټ ما ورکړ ما زه ته اوس هم د دینې 2000 کسان ناست دي 2000 کسان چې اوس 15000 نه شي پورا کولای کنه قسم دی نو به خو سي غلط خبره اوس دا یو ګول باندې نه پورا کیږي زړګا یو یو ګولونو کاردانه دی چې یو یو ګول پکې راولا دا 15000 دی څه ټوکی نه دی خاند مه پلپی نه ولې تا نه مخره تخته ولې جرا پور خان دې کڅ سر خړلې جار لکه د مال د ټ د ټک ټک والا خو تا نه صادار هم راول کنه د خدای نیک بخت دا څنګه صادار دی نیم ته شم بچ شم افالو بیس پې دلته اې دین نه هاو کې تا بل وکړه ما دې سیګریټ وڅ کوم ولې کا ماکس ما ما خاطر ضرورت ماسک په څه ته په باندې ولې چې لا ماسک سیم راته لګولې اسکو کون سال کو قطوله لیته دي کافی نه ده کال به کو اوبر ټکسی کو نه اوبر کی زو اره اوبر ټکسی نه شته مو واسه زو هغه زما فایس واسطه زما څنګه خو خو منظر ته زو منظر الکانو پلیز الکانو الکانو بوټاګانو ته شي نه ولای خلی ته خو دی وګوره مړه
ته خولې ته خولې وګوره مړه تاسو خو داسې به دې شم ټولو به دې شم زه ټولو به دې شم 1700 کسانو به دې شم ما ته ګلان نه ولي نز ما ته څنګه ګلونو باندې خو شناب نه کړې شعرونه خو د تویش دل څه خیر ته کېنه که څه پوهېږې نه خولې ته خولې وګوره نه خولې ته خبرې صحیح کوه خبرې ته غوږ ونیسه یو خو د خیر ته کېنولی دی هلته د سعودیا والا چې د لاګیم ګټلی او چیرونه یې درته ویشتلی وه خو د خیر ته کېنه پوه شوې او بله ورځې مې اشارې کې ولیدو کچکولې ګرځه وویل راکړې د خدای په نام هغه یو هلکه بله ورځې ویډیو کړې وویل ویل ویلکم کم کسان چې دلته راغلي دي خلکو ته ګفټونه ونیوعلیکم سلام ټولو ته سلام 15000 اوته پوره کړئ زړګا واو ماشاءالله ستا خو ښه پالور دي 0 4 والله ماشاءالله 93 کسان دي پالو کړي دي مننه پالو که زړګا نور یې هم پالو که چې خټ مننه مننه امیر صاحب مننه قربان د ټولو دا لکم یاره ډېر مال راځي دا اندسه پالو کوي دا ډبل تین واله دا خمار سترګې سترګې دي خمارې دي او ډېرې مزېدارې دي چکۍ چکۍ هماري دي ښه قسم دی په لږو ورځو کښې لاړې کباړې شولې قسم دی که نه دا ولې داستانظر زما داسې نظر لګي زه په داسې شي ټاک کوم خدای والی یم چې ته صحیح شي به نه خو ټاک کوم چې پړ مخې ګذار کوم په تا څوک څه کوي خدای والی چې تا د نظره کوي صحیح خبره خبره واوره مریم ځان له دنیا ده ځان له بادشاهي دنیا زما شریکه دنیا ده که نه که څوک راغلی خو راغلی که څوک لاړی خو لاړی وروسته پروا نه ساتم وي که د چا خوښ یو نو راځي دي او که د چا نه یو نو ځي دي نه تو نه چاته مه کوه لېواله لېونیا چې دله لېونیا ولې لېونیه مننه زړګو 15000 غوته پوره کړئ د الله اقرب و یا لکه دا څومره اخېستي دي د خدای بندګانو پرنیشټین به د دې هغه نیسم کوي یقربه ګلخان شکیل ګلخان خولې کې مې ګډې وډې پرتې دي ګوره مهتېره مننه جار لکه د ما 15000 اوته پوره کړه زړګا څه ته وایې په دې خبره خو زه پوه نه شوم ملګر نه یم ته پوهېږې هغه چې خلک لکه ډېر اوټ په اوټ ګرځي هغه ته خلک ګلخان وایي پنځه زره اوته پوره کړه زړګا یا لکه دا خو دا لکه ستا هغه دښمن رالی ماله یاله دا هغه دی که څه دا ډی څه خو څه هم نشته مریم مړی دی دا لږ نامه راته واله لږه دا خولۍ چې راویشتله سم د غیر رانه جوړ کړو هغه وران کس پوه شو زما دا بل موبایل لکه دبل دبل خبره واوره 15000 اوته پوره کړه زړګیه 15000 اوته پوره کړئ نن په کښې ډبل ورک شوی دی خدای دې سر ورته و په دې ډبل دې څه شړاک راته ولی نا ستا قسمت خراب دی زما قسمت چې خراب څه دی زما قسمت دومره لکې قسمت دی قسم دی که ستا په شان دې په سړي باندې چې د چا کم ښځې تندی دومره درې ګزه اوچاتوي که نه لکه د ټرک د چتۍ د هغې قسمت خراب وي زما تندی داسې ښکلی دی ښه والله سم د ګبین دغه دی وعلیکم سلام مننه مننه زړګه پولاو مې کوي که څه شی مې کوي پالو مې کوي وروسته پولاو مې کوي
ما د سپالو پولاو کوي مننه کوکو دا خو کوین ده کوکو ده کوین ورکه شوې ده یاره ډېر ټیمې وشو د غریبې چې چېرته تلې ده پولاو مې کوي ما ځان څه پولاو کوي خبره واوره مریم مړې زه د ته زړه خبره کوم وایا ورځه چې پولا شم گیم گٹائی نو او کیا گولی کئی پا پینزا زرا کنے گٹائی نو بس بے ڈبل ٹیپ کوئی دا دے ملین پورا کو ملین ام پورا کو ماشاءاللہ بس پا یوی گھنٹے گرن لے لس ملتا کی واو شون دی دینا دے سام دا مئی خلا دا پوشی دا مئی خلا دا پلی کشلو پی ناستان دی کشلو پی ناستان دی شون دی کولی سام دا مئی خلا دا پوشی نو ظالم خلکو نه دی رقم څه کوي چې هر څه ویز دل پوه شوې رقم خو پرېږده هغه خو سره روک تنګ تنګ اوس تنګ تنګ خبره خو کوه که نه سر دې ورک شه چې سر دې ورک شي بس سر دې ټیټ کړی ګپ لګوه ما ته ګوره ګپ لګوه سمې خبرې کوې ما ته که نه نو ما څه ویلي دي نو ما د ته څه ویلي دي ولې ما دا خلک بله ورځ چې د دغه د ته وویلې خپې راته وښایه نو والله زه دومره داسې شوم مالکه دا اوس زه وایه نو د دې نه مې دا خپې الوزولې په چره ایز ولې چا راته وایي چې خپې وښایه جیري جیري خو راته وایي وي جرابې ویم زه برینډ یم برینډ واو تا ورته وایي چې ته برینډ مننه زړګه زړونو نه دی یو جهان مننه دا غسی ولا پکې هله کدا د دې خو دا سر ته د لکم مال ډیر راځي ته د نه مال ته لګه والا مړ د نامې ما ته اله کنه به خمرګری خپ کیږي مړ عاشق میر خبر او را کوټای میر عاشق میر امیر امان نظر دا امیره امیر سم امیر شاو تا کنه جگل شاو تا دل تر راش کنه ای غریبانا نو دل تر راش ای نا نا دا ما تا دزنو نا گفتنگ که دا دا یو میلیون پورا کو 8,50,000 ڈبل ٹیپ ایرا تا پا نیمی گھنٹے کے ہوکو خواه دا خلق ما سا دزنو نا مینا که یلا دی تل آباد ساتی تل دی خوشحال ساتی خوستا پشانتی دو کباس خلق نا دا چی منٹ کی تختی جار لکه دا مارتا خو ڈبل ماکسونا چاوری تدزی چلو کلک دا خری لوکه پس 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 ته نه خپل نه پوز لږه خوره کنا کیشته خلو یا خلی ته خو یو ګوره مړه خلی کې مې څه چل دی ګوره خې داړې مشتا جواب پکشتا چپای خسته شم نه هو کړه وې ګټا میرا امیرا وی گٹا زڑگا امیرا امیرا چوگرا سنشتا زڑگا امیر دسا پالو کئی زڑگا ٹولی پالو کئی مڑا چی خوٹا رکھ گائز پلیز گائز مڑا ناو گیم میری پیرا امیرا زپنا امیرا پوئی گم زڑگا امیرا زڑیر گیت سم نیم پنا مو ما مو زنو پوئی گم ما نا خپا نشنی دل تبا چی ما تا گیپٹنگ کا ویڈا ٹول مرگری گوری پاروی کئی Guys, please, guys, please, guys, please, Alakano. Amira, pinza zara ota pura kai zargo, pinza ota pura kai bas lak pati de. Lak pati de. Guys, guys, please, guys. Amira, chash wale Amira, khatam shu. Na na khatam musanadi. زرا زما دی تا کومې دل خا مننه میرا زړګا ټول نه مننه یو جهان مننه مړ از موږ هم د سي سپورټ راکو يم ډېر من زر گیفتنګ پکې کام د زړګو زرو ته پورا کای بس پرمیشن پکاره گایز پلیز گایز پلیز
Guys, please, guys, please, guys, please. Yeah, Ahmada, tare khodir wa khurakwe, da chita talevi, Ahmada da dira madada, ta khupi janam, Ahmad da bandera alay, laad gar kashwi. Tali chat dala, bian da nashi, tali chat khoish. Mana na mira, Ahmada mana na zadka. Vardang da divas. So hukam, hukam. Hukam da de ca na aga gut ki pe vikh pe udrega. Dvem. Da game da khatme do pore. Wali da game 2 minuta. Kha 2 minuta udrega. Kha dvem, dvem. Dvem. Bal sak de ca na. Vaya. Bal da se o ka zadga ache 2 agaista. Na. Tamatar sta? Na. Badrang sta? Na. Mulai sta? Na. Nu ta asta ce șaie de? Masa hoarță de. Mă lăsa, mă da, mă da. Dar dacă să ide, că n-am dacă să ide, păi vii pe udre că da de la să ide. Gândi bea de bani sac pareșmen cum. Nu, să-mi cămră cu arcoti, ne sunt așa încă o dregăm. Cazată zicea lua că but rauala uzan pe de sar sar iau pinzut daza uava. But bândi. Vă ahmat ta salama o sar uava, poși fi. Vă amir ta salama o sar uava, daz vărcava. Pe but bândi. But am but certă ne, us but să le certă cu paizana alăm că ne sindan la alăm. Ceapara rauala, da. Na da ma kauda ma kauda guna da sar ki guna da sar Allah par insaan chide kana insaan par ikhtit ta tanai par par ikhtit jodi sar Allah par da goram da goram da goram sir alam double tap kawai da Allah par da kanu 2600 kasan naste ste da mira ta kawai لاندې مه لګوه خپه څنګه لاندې لګې هسې خپه لاندې لګې ولې دا څه ته تا ته ګفټنګ شوی څه دا تورې خپې دې نیولې پنجیبونه دې مه اچولې لکه د مرسالینو خپه اوچته که صحیح ده صحیح ده توله ده ورېږه دوه منټه لا نه دي پوره ډبل ټیپ کوی زړګه وعلیکم السلام دکانو پلیز خپا دې نه کاری کنا سر خوړلې والله د ستور پیرې دې لکه ده بیزو مې پی اوچته وده درانه ده داسې نه چې ماته ګوډه شي ماته ګوډه شي نو زه مار خو نه یم او دوبۍ کې داسې نه دلته راپسې نه شي راتلی ولی پس دو میلیت او شو کنا دو میلیت اکی و تم چه پانزو سیکنڈی باقی دی زازا زازا بس تے ولی کور دا می نبوزی اخ بس پنیشمنٹ دو رالی میو کو کنا کور که دا بنی چی شای کوم کور که دا بنی خرچ روم کچا کور که دا بنی چا کوم کور که دا تا بوزم اچا کوم زان ولم پچا پلار می دوم را زدی زاره را توپای برا تا پدی زیدی خیو Guys, guys, please, Dalakano, please, Dalakano. Mana na? Ya da khuda pa Dalakano, three zara kasan na te te three zara dua sawa kasan na te. Dalakano, please, Dalakano, please. Chikam zara dal ta kib tinka dhare ki palo ka wai. Mana na? Pinza zara wata pura ka wai, pinza zara nur te ta sukhla se ta lep share kai, share kai. Share apadit palo apadit.